बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मंगा द मेलिंग पूरे खूब डिटेल बंदा क्लास आखिर से वो जमंग सरा दे रिव्यू, यानी प्रीव्यू पे जमंग सर मुख्तलिफ किस्म के ऑप्शंस दी। लेकिन उस मिसाल के तौर पर जो मशहर है उठक इस पदी जगरी के कल वाड़ मा जमा तुवेश मा सरा स्पेलिंग ची दी ना आजमंग सर शिक्षी लगा दी जंग की जो गलत रॉन्ग वर्ड्स लिखा मा लगा मा जी यू जी ओ डब्ल्यू टी का लेज डबल ई बैठते सीट को डबल ई आफ लैंप की और कुछ बी ए जे ए यू ए आर बाजवर्ड द टिकी उस माचे शक्ल दाम हो लिख लो तास बस चलो कि दाबा सेलेक्ट कई शक्ल तास सेलेक्ट लो नबिया बदी जगन की राशि चे स्पेलिंग एंड ग्रामर गोरा अवलने एर रे तास दो खुसो चे द गवर्नमेंट कम स्पेलिंग ताली कले दे ना तास रे शिशे दे गलत दे ने ताते प रेड निशान करा ले दलते ताता मुख्तलिफ किस्म के ऑप्शन दर के लिए चे रास्ता दे टिकी ना मुराद चे शे दे लगा कोस्ता دا دغه ځای نوران کې لکه جی او ای ټی زموږ سره غالبا په دغه کې نشته، لکه ځکه زموږ سره دلته خو دغه کې نه راځي. د دغه نه علاوه کنټرول زیرو دا بیرته انډو کا ښه بیا مو ویل چې یاره دا اولنی ټکی خو زه اګنور کول غواړم، دویم اوس ګورم. ګورس په دې جګړې کې ما د کالج سپیلنګ سی او ډبل ایل ای جی ډبل ای لیکلی دی. نو ګوره هغه ایرر موږ ته دې جګړې کې وښوستو چې په دې جګړې کې ستانه ایرر شوی دی سره چې کوم صحیح ټکی دی هغه ستا سره څه شی دی کالج دی. لکه دا ته اوس چینج کول غواړي، په دې جګړې باندې کلیک وکړه چینج دا ور سره شیشه شي چینج شي. د دغه نه علاوه اوس په دې جګړې کې ګوره باجوړ سپیلنګ چې دی نه هم زموږ سره غلط دی. نو دلته تا ته ایرر دروخو سو شیره بی ای جی ای یو آر چې دی نه د باجوړ سپیلنګ دا نه دی بلکې د باجوړ سپیلنګ دا دی. دا کوته چینج کول غواړي هم د دې دغه نه چینج کولای شي. بیا تا ته وای چې ورلد فینیش چیکینګ د سلیکشن ډو یو وانټ ټو کنټینیو چیکینګ د ریمایندر اف د ډاکومنټ. ما ویل چې یس. نو ما چې شي کو بیا مې اوکے کو. نو ګوره زما سره څه شروع شو، دا یو ورلد ما چینج نه کو، نور ما چې شکل چینج کړه. دا زمونږ سره چې شو هغه د سپیلنګ هغه خصوصیات شو چې کو چرته ته سپیلنګ سیټ کول غواړي نو سپیلنګ ته هم چې کولای شي شکل سپیل ته هغه تین په دې ځای باندې ګورل ته زمونږ سره دا د ریډ نشان رالی دا د جی او وی ای آر ان د سنگل ان په ځای باندې ډبل ان لیکوا چې زمونږ سره بیا هم څه ایرر شو شي. ښه ګوره زمونږ سره اوس ایرر شو شو دا بیا تاسو سلیکټ کړئ راشئ والته اوس په دې جګړې کې تا ته وویل چې د ګورمنټ چې کوم سپیلنګ دی هغه ستا سره دا نه دی بلکې دا د یخ دی لیکلی چې جی او وی ای آر این ایم ای این ټی دا زموږ سره د ګورمنټ سپیلنګ دی. ته یې چینج کول غواړي؟ یس. چینج کومه؟ اوکې کا. نو ګوره دا بیا اوکې کا. نو د ګورمنټ چې کوم سپیل و هغه ستاسو سره څه شی شو سیټ شو دا زموږ سره د سپیلنګ ان ګرامر ان خصوصیات دی. بل بیا په دې ریسرچ دی په ریسار په شي بیا زموږ سره څه شی دی ښه ټریجر دی. د دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره وړ اوس د وړ خصوصیات زمونږ سره دا دي چې کو چرته ته په وړ باندې کلیک وکړي لکه اوس انکیز ووایم چې یاره ما په وړ باندې کلیک وکړو چې زما سره څومره الفاظ دي په دې پیجونو کې. نو دلته وي چې یاره ستا سره څلور پیجز دي، دلته خیال وکړي څلور پیجز دي بالکل. دلته تا ته خصوصي چې یاره وړ د سره څو دي 1001 د سره وړ دي دا دلته هم درته شو کړي دي. د دغه نه علاوه تا ته بل خصوصي کو چرته سپیس پکې نه نو کریکټر چې دي نو ستا سره 4181 دي خو کو چرته پکې سپیس پکې نو ستا سره 5814 وړ دي په دې څلورو پاڼو کې. پرېګرافونه د سره 34 دي او لاینې د سره څومره دي 115 دي. نو دلته راشي دا کلوز کې په دې ځای کې زموږ سره څه لږ لیکل موږ نه دي کړي، خدای والا لیکل هم کړي دي. هغه ټول ډیټیل موږ ته څه شی په دې ځای کې نه راتره وي. خو د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره ټرانسلیټ. ٹرانسلیٹ زمنگ سرا دا اصل کی زمنگ سرا دا نیٹ سر تعلق ساتھی چکر دا نیٹ سرا دے کنیکٹی کنٹرول اے دا زی ڈیلیٹ کول غاڑم لکہ اس مثلا زی دی جگن کی وہ فارمولا پیٹ کو دا فارمولی پو وہ ساتت بان ما تا لگ ریکارڈ مخی تراشی مثلا ناویل چی آر اے این ڈیو بے میں انٹر ہوا تو گورا دا زمنگ سرا سوشے شو دا زمنگ سرا اغه دا غشو دا براشه تاسو به پیج لی اوټ تراشه په پیج لی اوټ کې په کالم دو کې کلیک وکړي چې راستا سره دا چې شي شي په دو کالمونو کې ډیوایډ شي. مثال کې تور باندې دا ما دې ځګم نه ډیلیټ کړو دا هم دې ځګم نه خیر دې ډیلیټ کړي چې ستا سره کم سایز دې چې راستا سره په یو پیج کې راشي. مثال کې تور باندې ما دې ځګم نه دا دې ځګم نه کور شي شکل ڈیلیٹ نکلا چکلا ما ڈیلیٹ کلا رو ورس پدی جگنی کی زمان سرا یو لائن فاتی شو وستو بیچی رزا دا دی ٹرانسلیٹ کا والوارم پدی آر ٹوٹلی سلیکٹ کا
بیرته راشه ریویو ته په ریویو کې راشه ترانسلیټ ته په ترانسلیټ کې راشه ترانسلیټ سلیکټډ ټیکست ته په دې ځګنې کې استاد ته ووایي چې آن د انسرټ ټیب او د ګیلریز چې کوم ما دې ځګنې کې هغه سلیکشن کړی دی او په دې ځګنې کې ته درکلی شي راته څه شی کول غواړي ریفرنس بوک اکسټرا ډکشنري دغه نه علاوه مختلف قسم کې ټرانسلیشن زه کول غواړم چې ما سره د پاس څه شي ټرانسلیټ شي بیا په دې ځګن کې تاله درکلی چې د یو ایس انګلیش دی د یو ایس انګلیش نه ته دا څه شي ته ټرانسلیټ کول غواړي خدا د نت سره تعلق ساتي چې نیټ نه دا کنورټ کیږي چې نیټ نه دا نه کنورټ کیږي لکه مثلا زه هم چې دا ما سره اردو ته زه کنورټ کول غواړم نو په دې ځګن باندې ته څه شی وکړه کلیک وکړه او بیا په دې ځګن باندې چې دا کوم د تیر نشان دی په دې باندې به تاسو څه شی وکړئ کلیک وکړئ چې کله کلیک وکړئ دا به ستاسو راټرانسلیټ شي خو زموږ سره نیټ نشته نو لحاظه دا زموږ سره ټرانسلیټ کیږي نه ګوره دې ځګن کې تا ته رالی چې وړ از اباؤټ ټو سینڈ د ډاکومېنټ پار ټرانسلیشن اوور د انټرنیټ از لکه انټرنیټ زموږ سره نشته که دا زه هلته سینډ کول غواړم زما سره د انټرنیټ پیج کولاو شي ګوره زموږ سره د نیټ پیج کولاو شو نو لحاظه زموږ سره نیټ نشته لري نو ځکه زموږ سره اوس دا هغه چې کوم الفاظ معنی موږ غواړو هغه زموږ سره ټرانسلیټ کیږي هغه سي نه د دغه نه علاوه لکه دې ځګنې کې بل دی زموږ سره کمنټ لکه دا بیرته تاسو کنټرول زیډ ووي چې کنټرول زیډ کله تاسو وي لکه اوس مثلا زما سره به څه ډاټا بیرته واپس راشي ما ډېر لکه کار مې پکې ډېر کړی و ښه اوس په دې ځګنې کې دی زموږ سره کمنټ اوس د کمنټ خصوصیت څه دي د کمنټ خصوصیت دا دی چې اوس مثلا زه هم شیره دا ګیلری دا ما سلیکټ کړه رالم په دې کمنټ باندې مې کلیک وکړم نو دا زموږ سره یو لاین په دې ځګنې کې دا کو په دې کمنټس کې ما دلته ولیکلو چې ګیلری مینز ان باکس مثال کې تور باندې ما ولیکل دا مې څه شي کو کلیک مې کو چې کله ما کلیک وکړ ما سره غلا لاین څه شي شو هغه سره ختم شو یو قسم لږ ایکسپلینیشن اوس ورکوم چې کله ما دا سلیکټ لګور دا پبلیکټونو کې باندې شو بیا په دې ځګنې کې ما ویل چې را فارمیټینګ لاړه ما کمنټ لا په فارمیټینګ کې ما په دې ځګنې کې لیکل وکړ چې فارمیټینګ چې کوم دی ما ویل چې فارمیټ دی سلیکټډ آیټم آیټمز ګوره ما ویل چې راځي د دې معنی زموږ سره شیشه شو دا شو مې په دې ځګن کې بل یو واخی سلوکو او دلته مې کمنټ ورکو په دې ځګن کې مې ویل کو چې لوک مینز ټو سی ا بیوټیفول لیکي یا بل سار په دا کوي کنه خو بس ما ویل چې را ټو سی چې دا موږ ته شي کی کار کوي لکه مختلف قسم کې معنی تاسو ورکول شي غړي په تاسو باندې کوي چې تاسو څنګه ورکوي هغه سي ورکول شي نو دا زموږ سره شیشه شو دا زموږ سره غو د نیو کمنټ دا شو چې یاره ته په دې کې کمنټ لیکل غواړي چې یاره ول پاس دی ته چې یاره د دې پاس مطلب څه دی هغه تاسو لیکلې ام شي دا نه علاوه کو تاسو په دې ځګنې باندې څه شالو کوي دا کر سر دا رنګ کې دین تاسو په دې ځګنې کې شو کوي چې وینډو یوزر چې کم دی نو دا په 25/2020 باندې دا ټایم هم دا ته کوي او دا ویل چې یاره کمنټډ او مینز ان باکس ګوره ما په دې ځګنې کې دا چې لیکلې دلته مې دا دي لیکلې چې مین ان باکس ګوره په دې باندې ته کلیک کی د پاسه دا کرسر کې په دې ځګنې کې دا دي لیکلې چې مین ان باکس ګوره کو سری فارمیټ لته راوړي نو فارمیټ د سلیکټډ آیټم په دې لته راشي نو دلته لیکلې چې را مینز ټو سی دا زموږ سره شیشه شو اوس کو دې باندې چرته ته کلیک وکي یان د دې نمک کو ته چرته کلیک وکي نو ستا سره په کم ځای کلیک وکي دا ډیلیټ آپشن ستا سره نه ویزیبل کی خو کو چرته ته په دې باندې کلیک وکي دا ډیلیټ آپشن ستا سره شیشه شو ویزیبل شو دا وای چې ته دا ډیلیټ کول غواړې یس نو کو ډیلیټ کول غواړې ډیلیټ کی کو ډیلیټ کول نه غواړې نه ډیلیټ کی کو نیکسټ زی ګور دا وسا سره چې کله دا نیکسټ بٹن وي دا وسا سره چې شي شي او قسم لا هایلایټ ور سره شي نیکسټ دا بل سره هایلایټ شو نیکسټ دا بل سره هایلایټ شو پریویس او کو شرط ته نیکسټ نیکسټ زی وس تاسو سره بل نشته نو زه بتاله په دغه کې راشي چې ډو یو وانټ ټو کنټینیو سرچینګ فار د بیګینینګ اف د ډاکومېنټ یس ار نو به تاسو اولنی ته لاړې ته ډیلیټ کول غواړې یو یو ډیلیټ کولې شو کوټه ټایم ټوټلی ار څه ډیلیټ کې نو ټوټل ار څه ام ته ډیلیټ کولې شي دا زموږ سره شیشه شو د کمنټ او خصوصیات شو دا نه علاوه بل له زموږ سره ټریک لکه اوس په ټریک کې کومه وجه دی چې څنګه زموږ سره مختلف قسم کې آپشن دي دا به زه د نن د ورځې لپاره به دا کار کافي ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به نور ډیسکس کوو نو تاسو په پریکټیکلی ورک وکړئ ان شاء الله چې څه مسله و موږ به هغه تاسو ته تاسو به مطمئن کوو د نن ورځې لپاره دا کار کافي دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ